ستا د راتلو لوز میرات شه، زه دې د ګوتو په شمارلو ستړی کړمه. د سر ویښتان یې راته سپین کړل، د بل وطن سفر ویښتان ژر سپینوینه. عمر دې بل وطن کې تیر کړ، کلي ته راشه چې رنګین شي ماښامونه. په ځان مې تور څادر راخور کړو، د جدایۍ تبې دې بیا نیولی یمه. زما د زړه زور دې تمام کړو، د بې وسۍ ژوندونه یاد به دې ساتمه. د دروغجنو میندې مړې شه، زه د لالي په غېږ کې چا لیدلې یمه. زما له مرګه یې خبر کړئ، چې جنازې ته مې راځي ټکرې خورینه. واده دې وکړه بیا را نغلې، بېګا مې ټوله شپه نوکان خوړلي دینه. ټپه ټپه خال به دې ښکل کړم، غزل غزل سترګو ته ونیسه لاسونه. د غریبۍ څادر را خور شو، لالی پلمې را جوړوي لار بېلوینه. چې تور ماښام شي غم دې راشي، لکه ماښام چې مرغۍ شنو ونو ته ځینه. د تورو غرونو نه پناه شوې، ګرانه زما در سره ګران شول دیدنونه. د مور ملوکې سرې دې نوکې، چې انګار پکې خال دې شنه رڼا کوینه. یار مې پیغور د نیستۍ راکړو، د ځان هډوکې ماتوم پیسې ګټمه. د زلمیتوب خاطر مې وکه، بیلتونه مه کوه بې رحمه ګزارونه. د ګیلې ځای مې پاته نه شو، یار مې زړې سترګې بدلې کړې مینه. خدای مې د کبر زوال نه کړي، په کور کې لس ټکرې لرم سرتوره ځمه. د زورورو سترګو یاده، زما بڼو کې اوښکې ډنډ ولاړې دینه. د سیند په غاړه غاړه مځه، د موره یو یې ورخطا نشې مینه. او ته به د بلې کور ودان کړې، په ما به وران کړې د آباد آباد کورونه. د تورخم لار به ورته نیسم، زما د زړه تاوان دې راکړي بیا دې ځینه. زما د زړه زور دې تمام کړه، د بې وسۍ ژوندونه یاد به دې ساتمه. او حجره د ټول کلي شریکه، تر نیمې شپې رباب زما لالی وهینه. ژوندون ته شاته شاته ګورم، لکه بایللی جوارګر چې کور ته ځینه. لمړی باران د ژمي راغی، یاره را یاد مې شول لمړي ملاقاتونه. او که ته رښتیا را باندې وایې، تمامه ورځ مې ستا په غم کې تېره شینه. چې زه او ته یې سره بیل کړو، ورکه پښتو شه ورک یې دغه رواجونه. د مجبورۍ پلو مې دروند و، لالي ته وایه چې د ځان خیال دې ساتینه. دومره د چا کیسه کې نه یم، چې ګډې وډې چارې کړم زور یې لرمه. بیا دې ملالې سترګې سرې دي، د کور کافرو درته څه ویلې دینه. که کرغېړنه کرښه نه وای، زه به له خوسته په اتڼ خیبره ته تلمه. ورک محبت شه ورک یې نوم شه، په ما یې وکړل د بې ننګو منتونه. او تا ته مې نه درکوي یاره،
زړګی دې ولې خوړینوې د ځان دښمنه. زه د پښتو رواج خوړلی که پښتانه واړه هندوان شي څه یې کړمه. ته چې خبرېږې خوږه یاره زه به رواج د پښتنو خوړلی یمه. په ډک محفل کې غېږه راکړه چې د رواج زولنې ګډې وډې شینه. لالی مې خاورې ملامت دی د پښتنو رواج ته څوک د ټینګې دینه. لالیه زه په خدای دې سپارم زه به د خدای هیلې ساتم ناسته به یمه. او لالی شړک باران وریږي په تا دې اوري په ما ونیسه لاسونه چې مازدیګر دیدن ونه کړم چې تور ماښام شي دروازه یې ښکلومه. که نامردي دې کړې نه وای زه به په بل وطن کې ولې ودېدمه. پخې پخې خبرې مه کړه په ماشومتوب به مور برکه در واچوینه. د لالي 100,000 دښمن دي سبا به مړ وي مخ ترې ولې پټومه. بدبختي توره وي که سپینه چې بند په بند د موزي غېږ کې ماته یمه. خدای دې د خولې لاړې دارو کړه زه درتلی نشمه دعا درته کومه. څه بې اختیاره ژړا راغله د پخواني جانان تصویر مې ولیدونه. یاره د کور کلی سړی وم په تا مین شوم له هر څه نه ووتمه. خلک زیارت ته په تاسې وړي زه د جوارو پلی وړم چې کونډه شمه. د جانان 2 ځایه ناستی دی یا د سیند غاړه یا د جګو غرو سرونه. که د زړه حال درته بیان کړم خندا به پرېږدې په ژړا به شې مینه. خاونده تا ته مې ګیلې دي یو بې وسي د بل په زړه ناجوړه یمه. او ټینګه مې منیسه په غېږ کې خپله دې نه یم میلمنه راغلی یمه. د کال 4 فصلونه تیر شو نصیب مې نشول ستا د سترګو دیدنونه. لالیه لوی شي خود مختار شي د کام سالار شي چې بیرغ در سره وړمه. که زوروري زور معلوم کړه زما ډولۍ د کلي منځ کې تیروینه. په بې قدري مې ته ګرم نه یې په اساني موندلې تل بې قدره وینه. او مخې ته مه راځه شرمېږم پټه خبرېږم چې ما تاله درکوینه. او سر دې راجګ کړه غږ را وکړه غټو مزلو ته دې یوازې پرېښودمه. او ما ته پرې کړی جواب راکړه زه زنګېدلې یاري نوره نه کومه. ما ته پرې کړی ځواب راکړه زه زنګېدلې یاري نوره نه کوم.